افغانستان خلق د بهرنی عسکرو قضایی مسؤلیت مسله په هیواد کې د سولې او ثبات په ټینګېدو پورې مشروط ګڼي. د ولسمشرۍ ماڼۍ نه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې ولسمشر حامد کرزي د ناټو له عمومي منشي انډرس فوک راسموسن سره په لیدنه کې خبرداری ورکړی چې افغانان د نړیوالو پوځیانو مسؤلیت په خپل هیواد کې د سولې او ثبات د ټینګولو له شرط سره تړلی ګڼي او له دې پرته به له امریکا سره ستراتیژیکې همکارۍ ونه غواړي. ولسمشر حامد کرزي د ناټو عمومي منشي ته ویلي چې افغانان بې وزله دي، خو تر هر څه مخکې د خپل هیواد د ملي حاکمیت او خپلو بچیانو ته د امنیت د ټینګولو غوښتونکي دي. ولسمشر کرزي ویلي چې له 2014 کال نه وروسته د بهرنۍ ځواکونو حقوقي وضعیت په افغانستان کې د سولې او ثبات او له بهر څخه د تجاوز په وړاندې د هیواد د سرحدونو د مسؤلیت له مسایلو سره تړلی دی. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې میز کې راسره میلمانه دي د حقوقي چارو کارپوه ښاغلی اجمل هوډمن، د سیاسي چارو کارپوه انجینر محمد یونس فکور او د افغانستان د علومو اکاډمۍ غړی ښاغلی اکبرجان پولاد. تاسو ټول سره بس بخیر هوډمن صاحب، پیل کې تاسو سره راځم. د ولسمشر دا خبرداری یا غوښتنه چې نړیوال ځواکونه یې کړی دی چې شرط یې وړاندې کړی چې د افغانستان خلک د دوی شتون یا قضایي مسؤلیت څخه د دوی معافېدل دې پورې تړلې ګڼي چې په افغانستان کې ثبات وي، امنیت وي او د افغانستان حاکمیت نه دفاع وشي، څه فکر کوئ چې څومره عملي دی او واقعا حاکمیت پورې تړلې مسله ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، ټول سلامونه وړاندې کوم. په حقوقي لحاظ باندې کله چې په یو هیواد کې د بهرنیو اتباعو د موجودیت مسله مطرح کیږي او بیا کله چې د جرم د ارتکاب خبره وي، په دې برخه کې دلته ځینې اصول شته چې د افغانستان د اساسي قانون او د افغانستان د جزا قانون له مخې نه هم د افغانستان دولت او د افغانستان خلک د خپل ملي حاکمیت د ساتنې لپاره دغه غوښتنه حق لري چې ویکه. ګورئ، په نړیواله سطحه باندې په دغسې مواردو کې کله چې د یوه هیواد اتباع که هغه نظامي او که ملکي په یو بل هیواد کې میشت وي او هغوی هلته یو جرم سرته رسوي، دغه جرم د ارتکاب یعنی قضایي تعقیب یې، دغه څېړنه، دغه تحقیق او دغه محاکمه، دغه لپاره په نړیوالو جزایي حقوقو کې ځینې اصول موجود دي. دا د پوځیانو لپاره دی که ملکي کسان دپاره؟ یعنی په عمومي توګه باندې هغه داسې دی، یو د محلي صلاحیت پرنسیپ دی. هغه په دې معنی ده چې کله چې د یوه هیواد اتباع په یو بل هیواد کې جرم سرته رسوي، دلته د دغه جرم یا د دغه قضیې د څېړلو، دغه د تحقیق او د هغو مسؤولو کسانو د محاکمې او عدلي تعقیب صلاحیت څه ده، د هغې هیواد سره ده چې د ده په قلمرو کې او د ده په خاوره کې دغه جرم واقع سوی ده. نو د محلي صلاحیت د پرنسیپ په اساس باندې د افغانستان دولت باید دا حق ولري هر هغه بهرنی که هغه ملکي که نظامي که بل هر څوک اوسیږي، څه بهرنی اوسیږي، هغه چې په افغانستان کې اوسیږي، په افغانستان کې میشت ده، هغه چې د افغانستان د قوانینو خلاف یو جرم سرته رسوي، د افغانستان دولت باید دغه د محاکمې صلاحیت ولري. اوس که دغه مسله عملي نه شي او دلته بهرني عسکر 2014 کال نه شتون ولري، دوی قضایي مسؤلیت یعنی ولري، بیا څه فکر کوئ چې دلته د افغانستان ملي حاکمیت او اساسي قانون او د جزا قانون نقض شو؟ که چیرې دوی قضایي مسؤلیت ولري، ګورئ، یو حالت یو که یو نه لري بل حالت، لکه تاسو چې پوښتنه وکړله، زمونږ د ملي حاکمیت مسله مهمه ده او د افغانستان د اساسي قانون مسله او په څنګ کې د افغانستان د جزا قانون چې اوس نافذ دی، شاید موږ دا خبره ومنو چې زمونږ د جزا قانون یعنې ډېر مخکې نه نافذ سوی ده، کېدای شي چې اوس د نویو پیښو سره سر ونه خوري ځینې مسایل، اما همدا اوس هم د افغانستان د جزا قانون په دې برخه کې صلاحیت لري. لکه مخکې چې ما د محلي صلاحیت خبره وکړه، په جزا قانون کې یو بل اصل دی، د مکان له حیثه د قانون د تطبیق مسله، د مکان له حیثه د قانون تطبیق. هلته په جزا قانون کې دا موضوع په ډېر صراحت سره راغلې ده چې هر هغه څوک که هغه افغان وي که بهرنی، یعنی په عمومي هر هغه څوک هغه چې د افغانستان په قلمرو کې، د افغانستان په خاوره کې داسې یو جرمي عمل سرته رسوي چې هغه د افغانستان د جزا په قانون کې یا د افغانستان په نورو قوانینو کې د جرم په توګه تعریف شوی،
هغه شخص په افغانستان کې مکه ته به فکر نه کوي چې نور مسائل بلري مثلا ته به دا مسلې یا دا مادیم پکې وي چې یو سړی پرته له پاسپورټ نه نشي کولی په هیواد کې وي اوس فکر نه کوي چې بهرني ځواکونو شتون به استثنا کېږي هغې مسلې نه ځکه دوی د یو امنیت شورا په وایي چې په پرېکړه لیک باندې راغلي دي افغانستان ته نو هغه مسله به هم پکې جلا کېږي ځکه هلته باید یو بهرنی چې افغانستان ته راځي پاسپورټ ولري ویزه ولري چې راځي هیواد ته اوس خو د دوی عسکر نه پاسپورټ لري نه ویزه یعنې د هغه پرېکړه لیک له مخې نه راځي هغه مسله که چیرې بهرنیان دغه مسؤلیت پیدا کړي 2013 کال نور سره د افغانستان اساسي قانون نقض کیږي بیا یعنی ګورئ کله چې نړیوال سرتیری د یو تړون له مخې د قرارداد له مخې د ملګرو ملتونو د پریکړې له مخې افغانستان ته راځي ګورئ د دوی د دندو د دوی د صلاحیتونو لپاره او دوی څه کوي څه نه کوي د دوی لپاره باید یو حدود وضع سي دا حدود نه یوازې دا چې هغه په خپل منځي قرارداد کې باید وسیږي بلکې د افغانستان قوانین چې په واقعیت کې د افغانستان د قانونو تطبیق د افغانستان د ملي حاکمیت د ساتنې په منظور دي دا باید ټول پام کې ونیول سي مهمه خبره دلته یو بله مخکې ما کوله هغه دا چې دغه د مکان له حیثه د قانون د تطبیق مسله چې ده حتی د جزا په قانون کې د افغانستان دا موضوع هم مطرح شوې ده چې کله په یو بل هیواد کې په یو بل هیواد کې یو څوک جرم سرته رسوي او هغه دغه جرم د سرته رسیدو په نتیجه کې افغانان ضرر ویني یعنی هغه جرم د افغان په ضد باندې سوی مجنی علیه پکې افغان ووسیږي ولو که دا جرم په یو بل هیواد کې هم ووسیږي د افغانستان دولت کولی چې هغه شخص محکمه مننه کومه نور مسله ته به بېرته وګرځم هغه له فکر یوه مسله چې دلته یاده شوې ده له یوې خوا نه مثلا د ولسمشرۍ ماڼۍ په خبر پاڼه کې د ولسمشر کرزي له قوله راغلي چې راسموسن ته یې ویلي دي چې یعنی شرط ایښی دی امریکا باندې او ناټو باندې که دوی 2014 کال وروسته پاتې کیږي که چیرې دوی په افغانستان کې امنیت او ثبات ټینګوي خو یعنی قضایي مسؤلیت خبره نه مطرح کیږي که چیرې دا خبره بیا امنیت او ثبات نه راځي نو دا مسله مطرح کیږي حتی ستراتیژیک تړون یا امنیتي تړون به لاسلیک نه شي اوس له یوې خوا نه مثلا د افغانستان حکومت امریکان یا نړیوال نه دا غواړي چې ثبات به هم ټینګوي دلته امنیت به هم راولي له بلې خوا نه وایي چې افغانان بېوزله دي خو خپل ملي حاکمیت ته احترام لري که افغانستان ملي حاکمیت ته خپل احترام لري بیا ضرورت څه دی چې امریکانه مثلا امنیت او سوله موږ غواړو دا دوه خبرې په تناقض کې نه دي سره سړی که د کرزي صاحب دغه خبرې په دا راوروسته کې وڅېړي هغه نتیجې ته سړی نسي رسېدلی کوم چې دی غواړي هغه دا دی یو خو د امنیتي موافقتنامې خبرې نیوې شروع سوې دي څنګه دستي بیا هغه ستونزمنه مسله شرط کیږي او هغه شرط بیا مطبوعاتو ته راوځي تاسو ته در معلومه ده چې مطبوعاتو ته اکثرا دوه ملګري او یا دوه بنسټونه یو شی هغه وخت راباسي کوم چې غواړي خپل استفاده ځینې وکړي کوم چې غواړي امن نظر په پوکي نو اول خدای مذاکرات کرزی صاحب خپل وایي چې نوې دوی کمیسون وټاکه او خپل سفیر مقرر کړ شروع سوي نه دي بیا د ستې څنګه اصلي مسلې ته وراله دوهم د ملي حاکمیت مسله ګور دا ملي حاکمیت چې زه عام درته تعریف کوم وایي په یو جغرافیایي ارزی تمامیت کې د یو خلکو چاري خپل پر مخ بیول دي چې دوی خپل حکومت جوړي خپل چاري اقتصادي او اجتماعي خپل پر مخ بوزي او تاته در معلومه ده چې دا په پخوا زمانو کې په یونان کې داسې کېدل چې د یو شار ولس به دی راټول کوي ټوله بیا به دې پښتنې ځینې کولې د خرپای راشه دین په وخت کې به دې د یو شار خلک راټول که پښتنه بیا نو وروسته دا کار پاچایانو کول د قوم مشرانو د لشکر مشر ها نتیجه دې ته ورسېدل چې په اوس په یوویشتم قرن کې ملي حاکمیت لکه زموږ په قانون اساسي کې چې تعریف شوی دی د په خلکو پورې اړه لري او یا یې خپل اهمالوي او یا یې خپل د نمایندګانو په واسطه اوس نو ملي حاکمیت یوازې په خارجانو د منځ نه ځي که چیرې یو ملت ونه کړای سي چې خپل نمایندګان انتخاب کی په آزاد او شفاف انتخاباتو انتخاب کی او په دولتي چارو کې ونه ګماري او دلته د غلي یو دیکتاتور راسي او په جالو فریب باندې دلته ملي حاکمیت د منځ ته تللی دي ولې د خلکو نمائندگان نشته او ش
حکومتونه بیا چې د خلکو نمائندګي کوي هغه اته تلاشی دادی چې د دې د پاره چې خپل ملګری هغه څوک چې د دوی سره اقتصادي مرستې کوي کومکونه کوي په دې پوکې چې زموږ ملي حاکمیت خورا نامي دی اته خارجان راولي نظارت پکوي خارجان ته ورشي چې دا د زموږ ملي حاکمیت تامین دی داسې شفاف انتخابات میکړي نو اوس دلته خبره دا ده چې کرزی صاحب د ملي حاکمیت مسله چې د قضایي تعقیب څخه به خارجي لشکر افراد باندې دا درې اړخې دي په نړیوالو حقوقو کې یو دا چې ډیپلوماټان دي هغه د پخوا نورو پروتوکولو مساقو په نتیجه کې ټول تفاهم کړی دی چې مسؤلیت لري صحیح ده بل عادي خلک دي تجاران دي بزنسمینان دي هغه نه لري دوه مملکتونو موافقه نه ده کړې که یو تجار امریکایي یا افغاني په ځای کې جرم وکړي نورمال محکمه کیږي بل نظامي پرسونل دي چې دا بیا وروسته تاسو ته در معلومه ده د دوه جانبه موافقتنامو په نتیجه کې دوه دولتونه هغه چې یو ملي حاکمیت پر اساس راغلي وي یعنی د خلکو نماینده حکومتونه تاسو ویني چې اوس مثلا ویل کیږي د بریتانیا او د امریکا ترمنځ د زندانیانو او مجرمینو د توافق موافقه وجود لري د پاکستان سره لري افغانستان او امریکا یې نه لري لکه کرزی صاحب چې څو وایي ویلي دي چې د بانک رئیس تاسو ته درلی امریکا ورته وایي داسې موافقتنامه ما ورته نه دي امضا کړې چې زه ستا یو ته به تا ته په لاس درکړم اوس خبره دا ده چې بیا وروسته دوه دولتین موافقه پر دې کوي چې مثلا نظامی اړخ کې دی موافقه پر دې کوي چې زما ستا نظامی مرستې نظامی کومکونه نظامی پایګاوي پرسونل په کار دي زما د امنیت لپاره بنا ان بیا یو جلا موافقه کوي دا معنا نه لري چې کله چې دوه دولتونه جلا موافقه وکړي یا د جزایی د قضایي تعقیب معافی او یا دا یي چې لکه اوس په عراق کې د عراق حکومت موافقه ونه کړله امریکایانو توري ټولې کړلې ځینې ولاړل اوس نو خبره دا ده چې د کرزی صاحب منظور دلته د ملي حاکمیت د تامین څخه رښتیا هم دا دی چې قانون عملي سي او حقوق مراعات سي او د ازادي وساتل سي که یا دا د یو شرط په ایس باندې بین الملي ټولنې او خپلو ملګرو ته یږدي ځکه که د قانون او حاکمیت مسله وي نو چې کله ثبات او امنیت راولي یا دا ژمنه هم کوي او هلته قضایي مسؤلیت لري خو هلته هم بیا قانون تر پښو لاندې کیږي هدف دا دی چې ولې مثلا یوازې شرط نه ایښودل کیږي چې مثلا ثبات او امنیت ټینګ شي قانوني او د حاکمیت مسله کې خو بیا په دواړو حالتو کې خبره ده خود خبره دا ده چې اوس د سیاسي اصولو کې داسې دي وایي که ستا د خپل ملګري سره د یو فیصلې چم نه یې زده او یا یو لاره دې نه یې زده ته ځې د یو دوست او یا یو بل څخه یا د یو همسایه هیواد څخه چې دغه معضله یې حل کړې یي د تجربې څخه استفاده کوي پوښتنه یې کوي تاسې اوس مثلا په دې کې د جرمني چې ستا یو دوست هیواد دی ته پوښتنه ځینې وکړه د جاپان څخه ته پوښتنه وکړه چې کیسه څه ده هغوی د دې دپاره چې دا ضرورت و ستراتیژیکو موخو د غټو قدرتونو او د دوی منافع و ایجاب کاوه چې د دوی پایګاوي دلی وي په جلا پروتوکول کې موافقه سره کړې ده چې هغه امریکایي عسکر چیرې چې په جرم اخته کیږي هغوی په خپل هیواد کې محکمه کیږي نه په هغه هیواد کې چې اوس خبره دا ده چې دا د مطبوعاتو نه ده اول ته نه یې راغلی دې ځای ته آیا امریکایي پایګاوي ضرور دي څو ضرور دي تی ورکه کې نه ورکه او کې ته ضرورت بولې خو دې په تر دې خبرو را ورسه دی وای کچيري زما امنیت تامین کی کچيري سرادات می وساتي معنی ته امنیت نه سي تامین ولای ته سرادات نه سي ساتلای امریکایان ته ضرور دي نو کله چې امریکایان ته ضرور دي اوس نو خبره دا ده چې دا خو په د میز د سر په مذاکراتو په دوستانه مذاکراتو علیږي نه دا چې ته مطبوعاتو ته راوباسي او د یو قید په ایس باندې د خپل هغه دوستانو چې ته نیت ځینې غواړې ته د سراداتو ساتل ځینې غواړې ته واقعدا راته وکړله اشاره ورته کوي اما دې ته اشاره نه کوي چې په دې امنیت کې ستا حکومتداري د خلکو د حقوقو مراعات ښه حکومت ښه قضا هم تاثیر کوي چې ته ولسونو پولا ته په مسله چې ولسمشر کرزی بار بار مثلا دا خبره کوي چې 2014 کال نو روسو په افغانستان کې خیر او خیریت وي نه دا یوازې دا چې امنیت په خوي بلکې یو ښه او قوي حکومت به دلته شتون ولري
کچېره د ولسمشر کرزی هغه خبره واقعیت ولې چې 2014 کال نور صبح په افغانستان کې خیر او خیریت او امنیت به مخوي او حکومت به مشتون ولري بیا شرط ولې چې امریکایان باید دلته د سولې او ثبات ضمانت وکړي بیا دا پتی معنا نه دی چې ولسمشر کرزی خپل دې خبرو باندې مطمئن نه دی او دا خبره حقیقت نه لري بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ونه کېلې ګوره بختیار صاحب دلته څو اړخ لري یو دا چې د افغانستان خلکو لپاره اطمینان باید وي چې یعنی دوی لکه څنګه تاسو وینئ چې یو څه وخت چې اطمینان خلک د لاسه ورکړي په وضع باندې د افغانستان نه په میلیاردونو ډالر ووځي او خلک پنګونه نه کوي دلته او بل دا چې خلک دست پچه کیږي او ډېر خلک بهر تښتي یو خبره دغه ده دوهم دا چې ولې شرایط کې دي تاسو پوهیږئ چې د په سیمه کې زموږ ګاونډي هیوادونه او ځینې نور هیوادونه موږ یعنی دغه بې ثباتي په افغانستان کې او دا ناامني او دا جګړه دا د افغانستان د ټولنې د داخلي زیږنده نه ده بلکې د بهرنیو هیوادونو او د ګاونډیو هیوادونو د لاسوهنې نتیجه ده بنان موږ اوس د دې توان نه لرو چې دغه دوه ګاونډي هیوادونه چې یو په اټومي قدرت باندې سنبال دی او بل نږدې دی چې سنبال شي او د اقتصادي پلوه او د سیاسي پلوه دوی یو موقف کې دي او زموږ موقف ډېر بې حده زیات دی بنان موږ نړیوال ملاتړ ته اړتیا لرو او ولی خودا په دې معنی باید نه وي چې لکه څنګه چې تاسو د دوه ورځې مخکې شاید اوریدلی وي چې په جاپان کې دوه امریکایي عسکرو په یو ښځه باندې تجاوز کړی و یعنی داسې تاسو وینئ چې د جاپان فرهنګي حالات او د افغانستان فرهنګي حالات دا بیخي سره فرق لري تاسو وینئ چې دلته کچېرې کې څوک په کوم ځای کې قرآن زمشان ته سپکاوی وکړي په افغانستان کې خلک بېوز دي چې هغه په متمدن حالت هغه د هغې په وړاندې غبرګون وکړي خلک خشونت ته په اصطلاح مخه کوي او په لسګونو کسان مري او ډېر کسان زخمیان کیږي نو زه فکر کوم چې موږ نه تنها دا چې د افغانستان دولت بلکې زموږ نړیوال دوستان هم په دې باید فکر وکړي چې څنګه موږ کولی شو چې هم دوی د قضایي خوندیتوب ولري او هم د افغانستان کې یعنی د خپل د قضایي خوندیتوب بیا د افغانستان لپاره ستونزه نشي چې یعنی دلته په بلوا او بدل نشي دغه شاین یعنی زه فکر کوم چې معقوله لاره دواړه طرفه یعنی اصل د ملګرتۍ د لارې باید راوستل شي چې هم ځینې محدودیتونه موجود وي چې نشي کولای نظامیان په هر ځای کې آزاد اوسي اسانه دی مثلا د امریکا لپاره چې دا ضمانت وکړي او دا شرط هم نشي 2014 کال نور سو افغانستان کې امنیت او ثبات په بشپړه توګه باندې ټینګ وی د دې کار ضمانت کول دومره اسانه نه شي ګوره کیدای شي ګوره نن موږ د دې هراس نه لرو چې افغانستان کې به حکومت تغییر وکړي یعنی یو څوک به راشي په زور به دلته سیاسي قدرت ترلاسه کړي نن دا د نړیوالو ځواکونو په وجود کې موږ ته داسې تضمین شته دی یعنی وروسته هم داسې کیدای شي چې د ګاونډیو هیوادونو لپاره یعنی موږ یو سپر ولرو چې په ډېره سپینسترګۍ سیاسي پوښتنې داسې پیدا کیږي پولاد صاحب چې کله چې مثلا دلته ډېر واک د بهرنیو ځواکونو په غاړه وي او ډېر مسؤلیت هغوی ولري د جګړې په میدان کې هغوی وي حتی څو کاله مخکې په ډېرو برخو کې په خپله حکومت ویلې چې دوی لاسپری دي دې وخت کې ولې شرط ورباندې کېنښودل شو کله چې مسؤلیت موږ اخلو یا په خپل حکومت یا د افغانان یا خلی بیا ته شرط دوی باندې خودل کی فکر نه کوي چې احساس د مسؤلیت دین او روسه مثلا د افغانستان حکومت او ځواکونو پورې اړه لري چې ثبات او امنیت څنګه ټینګول شي دا دقیقه خبره ده چې ثبات ایواز افغانان په خپل راويستي شي ولې هغه تهدیدونه چې د بهر نه مکتمه توجه دي هغه موږ کولای شي نړیواله دوستانه په مرسته هغه دفکو یو خبره دلته بل غواړم چې وکم چې هغه دا چې موږ کچېری کې یعنی لکه څنګه مخکې چې موږ وویل چې موږ په دې هیواد کې بهرانیان بهرنی ځواکونه ساتو او اډي ورکو دغه په بدل کې موږ یو شی به ترلاسه کو یعنی هر هغه څه چې په همدې ورزي کچېری کې موږ ثبات او د غي تضمین ونه لرو د ګورنډي هیوادونو نه او د غي خوانه یعنی یو کوي ملاتړ کوون کې ونه لرو په څنګه کې چې اغا دی ان دی نور سترګتري وسوځي یعنی په غو صورت کې کیدی شي چې لکه څنګه تاسو وست دی وینئ چې د دې په وجود کې دومره په بهایګي او په بشرمۍ سره په افغانستان کې لاسوهنه کوي او خپل انصور دلته فعال کړی دی په غو وخت کې زه یقین لرم چې د لا نور غواړي چې دلته خپل شي د ولسم شرکزي دغه غواخ یا غوښتنه معقوله ده زه فکر کوم چې دا غواخ نه دی زه یقین لرم چې یعنی د دغه قضایي خوندیتوب په بدل کې د افغانستان خلکو ته غواړي چې او په هوي چې یعنی د په بدل کې موږ دغه شی اخلو او کدا قضایي خوندیتوب موږ دوی ته ورکوو بنان په بدل کې موږ ثبات او سول په افغانستان کې د دې تضمین اخلو مننه کوم خاغله اوټمن یو بل مسله چې
دیو خوانه پغی ملکی استراتیژیک تړون کې امریکای سره لاسلیک شوې ده پغی کوم ځینی مسایل ته اشاره شوې بیا د افغانستان حکومت بار بار دا خبره کړې ده چې د بارنیان شتون یا امریکا سره استراتیژیک تړون به د هیڅ گاونډي هواد په ضد او په زیان نه وي لبل خوانه مثلا د دینه شرط خودل کې یو غوښتنه تنه کیږي چې کوم گاونډي هواد مثلا تجاوز کوي دینه معلومیږي چې مثلا اشاره پاکستان ته چې بریټ لاندې راځي نو دای باید دغه کې ازمون سره ودرېږي فکر نه کوي خوانه وای چې تاسو په ضرر نه دی یا تاسو کوم زیان رسیږي بل خوانه امریکا ته وای چې مثلا دې مسلې کې برا سره ولاړ وي فکر نه کوي چې بیا گاونډي وادونه باید تشویش وکړي نو یو موضوع ډیره غسوله هغه د چې کله چې د افغانستان د حکومت او د امریکایي چارواکو منځ کې خبرې ترې پیل شي او د سمشر کرزای او د حکومت ځینې نور شخصیتونه وای د سرګندونې کوي چې ګنې دوی غواړي دغه څرګندونو په وسیله وښیي خلکو ته چې منګه د یعنې د افغانستان حکومت کولی شي چې د حاکمیت او خپلواکۍ تمثیل وکړه کېدای شي دا په ځینو مواردو کې د امریکایانو په ګټه هم وي ځکه چې امریکایان هم ضرورت لري چې په افغانستان کې د دوی دغه موجودیت ته او د دوی دغه نقش ته د شک په سترګه باندې ونه کتل شي ډېر او بل خواته د افغانستان حکومت هم ضرورت لري دې ته چې او ډول باندې وخی چې منګه دی امریکایانو سره په ټولو خبره اترو کې یعنی مستقل نقش لرو منګه کولای شو خپل خبره وکړو اما زه فکر کوم په عمل کې به دغه مسایل ته ممکن ډیر ژمن دوی ونه وسیږي خو همدغه ډول سرګندونه به د دې سبب سوی ده چې د افغانستان د خلکو په ذهنونو کې یعنی یو ډول خلک د یو تناقض سره مخامخ کړي دي یعنی اکثرا ځینې اعلامې یا ځینې خبرې اترې د حکومتي چارواکي چارواکو حتی د خپل د ولسمشر د خولې نه ځینې خبرې راوځي چې یوه خبره یې د بل سره په تناقض کې اکثرا ګورئ یو لوی تناقض چې زه خپله ورسره مخامخ یم د هېواد د اوسېدونکي په توګه باندې کله چې یو خو دغه عادي اړیکې دي چې دا هېوادونه یې خپل منځو کې لري اما کله چې د ستراتیژیکو اړیکو مسله مطرح کېږي زما له نظره ستراتیژیکې اړیکې چې کله مطرح کېږي د دوو هېوادو یا د زیاتو هېوادو په منځ کې په یو خاصه موضوع کې یا په ډېرو موضوعاتو کې د یو هېواد برخلیک د بل هېواد سره تړل کېږي په همغه موضوع کې کله چې د افغانستان حکومت یا موږ افغانان بحث وکړو موږ افغانان د ایران سره د ستراتیژیکو اړیکو بحث کوو خبره کوو د پاکستان سره یې کوو د امریکې سره یې کوو ځینې نورو سره یې کوو دا ټولې متضادې ستراتیژۍ دي ګورئ فقط یو لنډ مثال کله چې موږ د امریکې سره د ستراتیژیکو اړیکو خبره کوو دغه د ستراتیژیکو اړیکو سند به د دې متضمن وي چې امریکایي سرتیری په افغانستان کې پاتې شي صحیح ده اما کله چې د ایران سره موږ په ستراتیژیکو اړیکو بحث کوو د یو غوښتنه به دا ده چې دلته باید بهرني عسکر ونه وسیږي حتی ګواښونه مثلا هندوستان سره ستراتیژیک تړون لرو که پاکستان سره کوو هغه د هندوستان نفوذ نه غواړي دلته یعنی په ځینو حالاتو کې ممکن تناقض ونه وسیږي اما په ځینو د ایران او د امریکا به واضح ده دلته وګورئ په دغه سی یو حالت کې یعنی دغه خلک هم په تناقض کې اچولې دي نور هم په تناقض کې اچولې دي یعنی یو تضاد سره موږ مخامخ یو زه داسې وایم زه خپله په دې باور یم کله چې موږ د بیلابیلو او متضادو ستراتیژیو کې ځان ګډو معنا یې دا ده چې موږ هیڅ ستراتیژي نه لرو دلته د افغانستان حکومت لپاره څو مسایل ډېر مهم دي زه دولتي ویان نه یم د فکر سره بحث مخکې داسې ولکه یعنی حکومتي ویان سره ځای بحث کوي زه خپله ګورئ د افغانستان په خلکو کې اکثریت خلک چې موږ خپل په ټولنه کې اوسېږو طرفدار دي دي نور خلک له جنگ نه ستړي دي نور خلک نه غواړي ټوپک له ټانک سره لوبه وکړه یعنی په افغانستان کې د ثبات لپاره د سولې لپاره د امنیت لپاره موږ ضرورت لرو چې موږ دغه رقم ستراتیژیک موږ غواړو بله یو کم شمیر ایدئولوژیک کړی دي چې غوی دغه مسایل مخالف دي چې څنګه کټوي په جګړه کې هغه نه غواړي هغه مخالف دي اما شخصا زمال نظر منګ دغه رقم روابط ته سخت ضرورت لرو دا بيخي منګ ثابت کړی د دغه تیر لاسو کلنو کې چې منګ د نړیوالو مرستو نه د نړیوالو پوزیم مرستو نه او بل د نس منګ زواکونه او د منګ امنیت او پولیس منګ وروزل سي او د منګ سره مرستې وسی منګ خپل دغه سیستم د اوسنۍ سیستم چې منګ لرو دغه اوسنۍ اساسي قانون دغه چوکاټ چې منګ لرو دغه نظام منګ په یوازې توګه نس ساتلای او نه هم حکومت د خلکو په لاس کې ده چې دوی د دغه نظام ساتنه ته ژمن ووسیږي نو بنان موږ ضرورت لرو چې یو پارتنر ځان سره په څنګ کې ولرو اما دا پارتنر په دې قیمت نه چې موږ پکې خپل ازادي پکې لاسه ورکو موږ پکې خپل استقلال پکې لاسه ورکو او موږ پکې خپل ملي حاکمیت پکې لاسه ورکو فکر صاحب دې ملي حاکمیت نه ښه تعریف وړاندې کړ کله چې دغه د ملت اراده سلب سي د ملت نه واک او اختیار واخیستل سي دغه اختیار کې دلته د کارزي حکومت ورناخلي دغه اختیار د خلکو نه او که امریکایان ورناخلي په دوه حالاتو کې زمونږ ملي حاکمیت نقضیږي دلته
منګه د یو ملت په توګه دلته قوانین لرو که زمنګ وسنی چارواکي تطبیق لپاره ژمن نه دي د افغانانو هیله او توقع هم دا ده چې دغه قوانین باید تطبیق سي دغه سیستم باید منګ په ساتنه لپاره منګ باید تیاری ولرو دلته په قوانینو کې موضوع ډیره واضح ده په تیرو لسو کلونو کې تجربه وښودله دا خبره صحیح ده د فکرو صاحب سره زه موافق یم په لسګونو هیوادونو کې امریکایان اډې لري بلې په ټولو هیوادونو کې دوی قضایي مسؤلیت لري په هیڅ هیواد کې امریکایي عسکر د دې لپاره چې کوم جرم یې سرته رسولی د محاکمه سوی نه ده په افغانستان کې ولې موږ دا پوښتنه مطرح کوو په تیرو یولسو کلونو کې چې امریکایانو کوم جنایت په افغانستان کې سرته رسولی دي په بل هیڅ هیواد کې دوی نه دي کړی دا کار د ودونو باندې په ختمونو باندې په جنازه باندې په بازارونو باندې په ښارونو باندې ژورنالستان یې وزلې دي خلک یې وزلې دي حکومتي چارواکي یې وزلې دي په ملي اردو یې بمبار کړی دی یعنې ګورئ د ورځو کې مسله ډېره مطرحه ده د هغه چې د افغانستان د ځواکونو له منځه امریکایان ویشتل کېږي دغه که اشتباهیي که عمدن خبره یي دا د هغوی لخوا هم دا کار سوی ده د دې باید پوښتنه وسي نو دلته وګورئ په تیرو یولسو کلونو کې یعنې دغه کوم جنایتونه چې په تیرو یولسو کې سوي دي په دې کې د حکومت وسلوال مخالفین لاس لري په دې کې حکومتي چارواکي لاس لري په دې کې امریکایان لاس لري مخکې موږ د زمان له حیثه د قانون د تطبیق په قاعده باندې خبره وکړله که د افغانستان راتلونکي حکومتونه هم اوسېږي لکه نن چې موږ د شوروي اتحاد نه د جنګ د غراماتو غوښتونکي یو چې زموږ هیواد یې وران کړی راته که دغه امریکایان لس کاله پنځه کاله بعد هم له افغانستان نه وځي د افغانستان راتلونکي حکومتونه چې هغه واقعا مشروع حکومتونه اوسېږي دوی دا حق لري چې دغه تیرو یولسو کلونو د جنایتونو پوښتنه وکړه دلته افغانان وژل سوي دلته ماشومان وژل سوي دي فکر نه کوي اردمن صاحب یو ګیله یا پوښتنه چې خلکو سره پیدا کېږي هغه به دا وي چې حکومت خپله په مثلا په داخلي عناصرو باندې افغانانو باندې یا هغه کسان چې مجرمین دي څومره قانون عملي کړل او څومره دوی خپله قانون ته احترام لري چې مثلا موږ نن یو بهرني نه غواړو چې ته زما قانون ته احترام ولره او زموږ د قانون پر اساس باندې به تا ته جزا ورکول کېږي که کوم جرم ترسره کوي ګورئ دا بیخي دقیقه پوښتنه ده زه خپله ورسره موافق یم فقط هغه مخکنۍ خبرو کې مې یوه جمله اضافه کوم ګورئ په لسګونو هیوادونو کې امریکایي عسکر دي هلته اډېر لري ټولو کې قضایي مسؤلیت لري محکمه سوی نه دي اما که څوک تحقیق وکړه د پنجوایي غوندې وحشانه پیښه په هیڅ هیواد کې رامنځته سوې نه ده د امریکایي عسکرو له خوا نه نو زه د دې لپاره چې د دغه ډول پیښو مخنیوی وکړم دوی سره باید د اصول له مخې نه مخکې لاړ شم دا زموږ نظر دی زه اوس هم بیا هم په دې باندې ټینګار کوم چې د افغانستان حکومت دغه رقم خبرې چې کوي زه مطمئن نه یم چې دوی د ژمنې دې ته همدا اوس هم ولسمشر کرزی شاید ونه غواړي چې دغسې د سي هم اما دی ما ته ښیي تاسو ته ښیي خلکو ته ښیي نړیوالو ته ښیي چې زه د یو مستقل هیواد جمهور رئیس یم او زه هره خبره چې وغواړم امریکایانو سره یې کولی شم هدف یې دغه شی ده او پات سوه بله مسله دا ډېره مهمه خبره یي کله چې په خپله په افغانستان کې د قانون په تطبیق کې په عدالت کې موږ زیاتې ستونزې لرو زموږ په خپلو عدلي قضایي ارګانونو کې زیاتې ستونزې مشکلات لرو دغه ستونزې یعنې کېدلی شي امریکایان د که دغه بحث جدي یو واقعي بحث سي امریکایان دا پوښتنه کېدای شي وکړه چې ستاسو عدلي قضایي نظام فاسد دی ستاسو په هیواد کې قانون نه تطبیقیږي ستاسو په محاکمو کې ستونزه ده ستاسو په تحقیقي مراجعو کې په څارنوالۍ په پولیسو کې ستونزه ده نو تاسو حداقل د دغه ظرفیت لا نه لرئ چې زموږ پوځیان دلته کوم جرم سرته رسوي هغه محاکمه کوي دا پوښتنه هغوی که وکړه ممکن وی کړه د افغانستان حکومت باید د ظرفیت په لحاظ باندې ځان باید دغه آماده کړه چې به موږ پوه شو چې واقعا ته کولی شي قانون تطبیق کړي له فکر یو مسله بل کده ولسمشر کرزی غوښتنه ته خبره ته بل اړخ نه سړی زیر شي کچېره مثلا امریکایان دلته 2014 کال شتون لري پوځیان مثلا مصالح دلته اړي ولري کچېره په افغانستان کې امنیت نیوي ثبات نیوي او دوی قضایي مسؤلیت هم ولري به دوی شتون نو دلته په درد خوري مثلا یا شتون خو په درد نه خوري او دا زموږ انتخاب د افغانانو نه دی چې امریکایان دي دلته شته نه خو ستراتیژیک تړون به خلک مثلا ملاتړ به د دې لپاره کوي چې حداقل یو اقتصادي مرستې وکړي پوځیان وروزي ته زما په خبره پوه نه سولې کله چې غټ قدرت تصمیم نیسي چې یو کار کوي هغه کوي نو بیا ستاسو پښتنه هم نه کوي او دلته ته د انتخاب توانایي هم نه لري او که غواړي چې ځان د غوایي د شکر سره وجنګوي نو دا یې جنګوي نتیجه به دای خبره دلته داده چی
کرزی صاحب ضرورت ورته درلود کله چې د روزګان څخه د باډی ګاډانو سره د امریکایانو راځي او امریکایانو د بند جلسه ورته جوړ کړه. دا خو افغانانو نه غوښتي، مګر افغانانو غوښته چې د خپل سری رژیم څخه خلاص شي، مګر چا مې نوز د چې څنګه خلاص شي د تایمن. یعنی منظور دا ده چې د افغانستان حکومت کو غوړي کوونه غوړي تړون لاسلیک کیږي اډي امریکا ولري دا کته و غواړي کونه غواړي دا دغه څه د اوس خبره ده. هوشیار ملتونه هوشیار حکومتونه ځان عیاروي، دغه داسې ځان عیاروي چې امی قانون امی عرف حزب ایبسی امی یو څه استقلالیت ایبسی او هم ګټه ځین یوسی. بیا عقل ملتونه هغه دی چې سر د ډبرې سر وي د تاریخ خاورې کیږي او بیا به د 500 کالو ترمنز د یو واشی ځنګل پایس د یو آیل زون پایس باندې به بیا استفاده راسه کیږي، یو مستبد پاچا به را باندې حاکم وي، هغه به هم تړون تړلی وي د پاکستان سره یا د انګلیس سره، معاش به هم د هغه څخه اخلي. دا خبره دلته داسې ده که غواړې که نه غواړې، هوشیار ملتونه د زور سره موازي حرکت کوي، ځان نه ورته نیسي مستقیم د ډبرې وارې ته، سر ورته ټیټوي. تاسې که د جاپانیانو دا بازي د جنګ د جودو وګورئ، دوی ډېر ښه زده کړي دي. دوی په زور عریب نه چپه کوي، دوی په انعطاف عریب چپه کوي. چې د زور در باندې راوړئ ځان کښېکاږه، بیا چې د موقع برابره سوله خپل زور وکړه. نو زه اوس وایم دا ملي حاکمیت یوازې په دا څېره چې اوغان په چارواکو کې قرار ولري، دا په ملي حاکمیت نه تامینېږي. په قانون اساسي کې ویلي ملي حاکمیت په انتخاباتو تامینېږي، او یا د قانون په واسطه هغه چارواکي چې انتخاب شو، بیا د قانون په واسطه هغه مقرري چې کیږي. زه اوس درته وایم ستا د تلویزیون د لارې، موږ په د کابل کې ژوند کوو، د کابل د خلکو ملي حاکمیت د کرزي د ادارې د خوا نقص شوی دی. هغه دا چې د کابل خلک باید د قانون اساسي پر اساس باندې خپل چارې د ښاروالۍ او ښاروالانو په واسطه باندې پر مخ بوزي. ښاروالۍ او ښاروالي انجمنونه باید انتخاب شي. هغه یې کرزی، ته چې ملي حاکمیت غواړې، تا خو په دغه ښار کې چې اوسېږې د دې 4 میلیونو خلکو ملي حاکمیت تر پښو لاندې کړی دی، او یو انتصابي مقرري خپل د ډلې سړی چې هم رشوت خوري هم اختلاس کوي هم فساد د منځه نسي وړی هم د کابل د ښار د خلکو سړکان نسي جوړولی، تا دا کښېنولی دی. تا د افغانستان د ټولو ولسوالیو ملي حاکمیت د خلکو تر پښو لاندې کړی دی. هغه چې ستا په لاس کې دي شوراګانې نه انتخابه یې، او هغه چې ستا د لاسه وتلي دي پرېښي دي، چې اوس د ملي قیامونه پښکې اوسي، او هغه ملي قیامونه وازه. دا یو مسخره خبره ده چې د کرزي صاحب تر لستوني لاندې په دغه کې په سروبي کې موږ خبرېږو چې ملي حاکمیت د افغانستان د ولسوالۍ د خلکو د سروبي په لاس کې نه دی، او د کرزي اداره چکچکې ورته کوي چې واوا دلته، او د کرزي والي چکچکې کوي چې په غوربند کې به ډېر ژر ملي مخکې چې تاسو اشاره وکړه چې باید ډبرې سره سر ونه جنګي مثلا حکومتونه یا ملتونه، که چیرې موضوع په دې باندې وي چې امریکا کولی شي چا رقم وکړو د افغانستان حکومت خلک وغواړي که ونه غواړي، د خپل هدف او خپل ستراتیژي پلي کوي، بیا څه فکر کوي دغه مسایل چې مثلا افغانستان حکومت ته واک ورکوي چې ستراتیژیک تړون د سر لاسلیک کوو، دا غواړي چې حکومت ازمایش کړي که نړیوالو ته وښيي چې مثلا موږ د یو خپلواک هېواد په سترګه ګورو، یو خپلواک حکومت په سترګه دلته ګورو؟ یا د یویشتمه پیړۍ کې د غټو قدرتونو خواص یو څه تر پخوا د استعمار د زمانې څخه فرق کړی دی. هغه په زور در باندې کول، او بیا بې پتا کې ګوډاګۍ پاچا پیدا کوي، توپکان بې په کال کې پلا در کول. زما ستا ټوله پاچایانو تر امان الله خان د مخه باندې، تر امیر دوست محمد خان د امیرانو د انګلیس څخه معاش اخیستی کلنۍ، او توپکان یې ورکول. مګر دلته په افغانستان کې د امیر په نامه پاچا، او د یویشتمې پیړۍ غټ قدرتونو خواص دا دي چې هغه نو کې د قانون په واسطه در سره کوي، د ډیموکراسۍ پر لاره پر تړونونه در سره کوي، تا ته ازادۍ در کوي. مګر خبره دا ده چې زه اوس هغه کرزي ته وایم چې دا زما ملي حاکمیت، ستا ملي حاکمیت یوازې د امریکایانو تر پښو لاندې کړي، هغه هم تا په لاندې کړي، ستا حکومت په لاندې کړي. بل هغه درته وایي چې ته راسه خبرې سره وکړو، کار به سره وکړو، پیسې به درکړم، سلا به درکړم، ته نو کې دا حکومت اداره کړه. زه درته وایم دا اوس چې ستا دفتر ته راتللم، ملي حاکمیت د کرزي واوري، یوې ښځې ته قاطع امر خپله کرزي ورکړی دی، د ښاروالۍ د خوست ته چې ورته نشته کړي، ما ستا نمره
احترام ورکړل چې تماس ته سرون سي چې د وطن د بشر دوستی د اساس په اساس دغه شیزه ته د غلط نمبرو څخه چې تاسو لري وری کوي دل درې میاشتې کېږي چې ورته ځخلې د هغه کرزي ملي حاکمیت چې د انتخابي رئیس جمهور دی د ښاروالۍ نه مني د داسې سیستم نه دی ایجاد کړی چې بیا پوښتنه پسې کوو کې چې دا بیچاره کونډه ښځه چې د خوست و کابل ترمنځ ځغلي ورځغلي دا به څه کوي ستا ملي حاکمیت په دې کې دی چې د ولسي جرګې بارکزی د نارې وایي چې وایي په روزګان کې یو قاتل چې هغه ستا د معاون د خلیلي د بانډ سړی دی یو شپېته انسانان یې وژلي دي او تری تم کړی دی د ښځو پر ناموس یې تجاوز کړی وینې توی کړی پیسې خوړلي هغه په کابل کې بندي سو د وکیلانو د شکایت په نتیجه کې او تاتو الحفظ بیا خلیلي لکی وایستاوه دا ستا ملي حاکمیت دی په دې وطن کې مکتب یعنې تر څو چې خپل سړی حاکمیت ته احترام ونه کړي بل نه هیله نشي خپل چې حاکمیت ته احترام وکړي ته ونه کړي ته د بل نه څه هیله کوي او بیا دې دا بل هم راوستلی پر ما دې حاکم کړي پیسې ځینې غواړې سلاد یې په کار ده دا اوس ستا په خبر کې پخ شو چې دی ورته وایي ته امنیت راته راوله یې په یو ملک د امنیت در تراولی نو ته چې په غټو قدرتونو خپل امنیت جوړې بیا به سوټی تم جنډو تم او سوټو ته به ځان نیسي بدبخت انسان او مشر هغه دی چې خپل قدرت نه لري پیسې نه لري زور نه لري چې حاکمیت تامین کړي د بل څه غواړي اما د بل بیا ځان کاږي خغله پولات فکر کوي چې امریکا به دومره مجبور وي چې مثلا د افغانستان د حکومت یا ولسمشر کرزي هر شرط چې دی وړاندې کوي هغه باید ومني لکه څنګه چې فکر سه بشاره وکړي امریکا وغوړي هر کم کولی چې دلته دی ولري تړون لاسلیک کړي زه فکر کوم لکه څنګه چې فکر سه وویل اوس هغه شرایط نه دي د یوشتم پړې دا استعمار بڼه بدل کړي دا او دلته نشي کېدای چې هر څه په زور وشي دا زور خو دغه د لس کال روان دی خو د زور نتیجه ده شو چې بل اخر اوس ټول موږ په مصیبت کې کړیو زه فکر کوم چې دواړه هیوادونه د ته اړتیا لري چې ګډ کار وکړي هم په سیمه کې دوی خپلې ګټې لري موږ هم د یعنی د دغه بدبخت ګاونډیو د لاسه موږ د ته راغلی یو چې موږ باید یو د یو چا سره پسله دوستی وکړو چې هغه زموږ ملاتړ وکړي دغه مسایل دي چې پښتنې پیدا کوي تاسو ورته ځواب لري مثلا ځینې کسان وایي چې د پښتون لپاره ځواب نشته یو خان ولسمشر کرزی وایي چې انتقال پروسه پنځم او څلورم او شپږم پړاو په لیګ وایي چې موږ بشپړ امنیت خپل امنیتی ځواکونه تسپار بل خو امریکا نه لکیږي چې ما ته امنیت او ثبات راوله نو دا په دې معنی ده چې تاسو ځواکونه یا امنیتی ځواکونه د غتوان نه پیدا کړل دوه سره کال پورې نه پیدا کړل تاسو وینئ چې زموږ توانمندي د تجهیز پلوا او د مالی پلوا زموږ ډیر ضعیف دی یعنی توان مو نو کچری کې موږ چې تجهیز او مالی پلوا خو په شیکاګو کې ژمنه او شش څلور شاریو ډالر وشو خو وشو ولې تر ډیره هدا پورې نه بیا راځي دغه ته چې وی خو نه زموږ تمویل زموږ د ملي پوزونو او بل خو نه د ګوندي هیوادونو د لاسوهنې مسله ده چې په سیاسي لحاظ یعنی په دوی باید فشار راوړل شي چې دلته په فرانسېر کې مداخله ونه کی موږ دومره توان نه لرو چې موږ ګوندي هیوادونو مجبور کو چې دوی نور د افغانستان نه کې د لاسوهنې لاس واخلي بنان موږ په دوړ اړخو کې موږ د دوی مملاتړ ترتیب یو د سیاسي پلو په نړیواله کچه د دوی زموږ مملاتړ وکي او په دوی مده چې یعنی زموږ وسلوال ځواکونه د مالی او د تجهیز پلو دوی تضمین کی او بل خبره ده چې تاسو یو بل لوی ګواخ د افغانستان کې چې هغه زموږ اقتصادي ورسته پاتې والی دی چې کله چې بیرته بیا په ناامنی لامل شي بنان موږ اقتصادي مرستو ته هم اړتیا لرو یعنی دا هر هغه څه دي چې زموږ ثبات او سوله په افغانستان کې دا درې شان تضمینوي زه فکر کوم چې یعنی دا په دې معنی ده چې یعنی امریکایان د وروسته بیا هم وجنګيږي ولې دوی لکه څنګه چې رسموسن ول یعنی موږ به د دوی نه یو ملاتړ کوونکی رول به دوی لري نه دا چې مستقیما په عملیاتو کې برخه اخلي یعنی په عملیاتو په لور زه په دې یقین یم چې خو دلته په پښتنه پیدا کیږي کله چې مثلا امریکا باندې شرط یا ناتو باندې شرط خود لکیږي چې ثبات او امنیت پټینګي تاسو پښتنه نه پیدا کیږي چې په نام نه یو کې گوا کې دوی په خپل لاس لري د افغانستان خلکو ته داس پښتنه پیدا کیږي چې دوی باندې شرط کې خود لکیږي حتما دوی په نام نه یو کې لاس لري په بي ثباتۍ کې لاس لري په فکر نه کوي چې خلک وایي چې موږ ستراتیژیک تړون وکړو هر څه سره خلک په افغانستان کې نالوست دي په دې مسایلو باندې سم نه کوي هر شی کې دی شي چې دوه اړخ ولري هم مثبت اړخ ولري هم منفي کوم ګا دي منفي اړخ راوخلو کې دی چې موږ دغه شی ته جوړ کو چې یعنی امریکایان کا یعنی امریکایان پلاس کړي دا شی چې کا ناامنی وي او کا ثبات وي او بل بل اړخ دغه دی چې یعنی د دوی په ملاتړ مکولې شو چې دا ثبات او دلته ټیکاو رمنځ تکو
نو زه فکر کوم چې دلته یعنی د افغانستان خلک تاسو پیږی چې دلته د ګاونډیو هیوادونو لاس دی دوی کیدی شي چې د دې مسلې په حق لا اما فکر نه کوي چې دا شرط داسې وړاندې شوی چې موږ افغانان یا امنیتي ځواکونه به 2014 کال نه وروسته په افغانستان کې امنیت او ثبات ټینګوو او ستاسو نه جدي غوښتنه کوو چې په دې برخه کې زموږ ملاتړ او مرسته وکړئ فکر نه کوم چې دا موضوع بیا درسته اوس مثلا ګواښ دی که امنیت او ثبات ټینګوي ښه کنه غوښتنه یو شی دی مکلفیتونه بل شی دی کله چې ستراتیژیک تړونونه یا دا چې دوه هیوادونو ترمنځ تړونونه لسري کېږي مکلفیتونه په غاړه اخیستل کېږي یعنی دلته مکلفیتونه چې کله یوازې یو غوښتنې وي چې معین نه دي کیدای شي وشي او کیدای شي ونه شي ولکه چې کله چې مکلفیتونه په غاړه واخیستل شول بیا هغه مکلفیت لري چې دوی هغه ترسره کیا کارونه اوس دلته کچېرې کې موږ شرطونه دا پی کېږدو یعنی دا ښه شرطونه دي چې زموږ د ثبات لپاره یو ممید شیان دي ولې نور افغانان پخپله کولی شي موږ ته بهرنیان نه شي کولی چې سوله تامین کړي او ټیکاو په افغانستان کې راولي ولې د دې سولې او ټیکاو دپاره دغه شرطونه دي چې موږ باید مالي مرستې راسره وشي اقتصادي پلوه باید په پښو ودرېږو نظامي قوت باید پیدا کړو او فکر کوئ چې دا د ځان د خپلواک ښودلو په هکله باندې یو نوی حق وي چې مثلا د افغانستان حکومت کوي چې ځان د افغانستان خلکو ته خپلواک حکومت وخي او دا وخي چې بهرنیان نور مثلا دومره توان نه لري چې عادت دوی تر سره کړي بلکې مونږ کولای شو دوی په چیرې کې مګه دا ونه خي نه دا تړون بیا نو یعنی د څوک چې تړون سره کوي هغه په مساوي حقوق د دوړ غاړو ته کینی اما څه فکر کوي په نظر کې یو شی مهم دی چې مثلا ناکټو کو د میډیا او تبلیغات لارنه ک په عمل کې یو شی مونږ خارکو مثلا فکر څه اشاره وکړي صحیح دی امریکا باندې نو کوي چې یو سرتیر په پنجوي ولسوالۍ کې څو افغانان وژل مثلا بیګونه افغانان ملکی ماشومان وژل اما د دې ترڅنګ اشاره وکړه چې اکثر افغانان دي په والدي چې مثلا خلک وژلي نه محکمه شوه ته نومې وانخیستل څوک نوم نه اخلي حداقل امریکا خو هغه کس خپله محکمه کې خو محکمه کې نوم خو اعلان کړ زه په دې سره موافق یم چې په سوله او ثبات کې لومړی شرط ښه حکومت دی او که چېرې ښه حکومت ونه لرو موږ به دغه شیان ما پرون یو شی واورېدلو جالب چې د افغانستان د ملي اردو د پاره بوټان راغلي دي کوم درې کاله مخکې چا راوړي دي زړه بوټان هغه اوس غواړي چې د ملي دفاع په وزارت کې یعنی د یو چینل د لاره دا تیر شي یعنی تاسو فکر وکړئ که چېرې په دې ډول فساد وي چې موږ زړه بوټان د نوي بوټانو په قیمت ورکړو دا بهرنیان غواړي تیر کړي په موږ باندې خپل افغانان دي خپل افغانان ګوره یو شی درته وایم که بهرنی هر څومره فاسد شي ولې زه د خپل کور غلا باید ورسره وکړم تاسو پوښتنه کوم پولاتسب کې چیرې مثلا دغه شرط امریکا ومني چې 2014 کال نه وروسته درسته یې زم نیت او ثبات راولم کله چې موږ افغانان ونه غواړو چې ثبات او امنیت راشي امریکا نه چې روسیا او ټول هیوادونه ورسره یو ځای ثبات راوستل شي زه دلته د سره یو بل وړاندیز لرم چې زه فکر کوم د دې په وړاندې باید امریکایان شرط کیږي چې زه نو تانه بیا نه حکومت غواړم ځکه چې زما د پاره د افغانستان خلک مهم دي چې زما مرسته د افغانستان خلکو ته ورسیږي زه وایم چې زما د خپلواکۍ اکټ وشي 2014 کال نه وروسته هغه حکومت دی بیا نه ښه غواړي که خراب غواړي دلته یو تناقض موجود نه دی زه فکر نه کوم ګوره هیڅ وخت کې د ټاک دی لاس نه نخیږي کچېره کې دوه اړخیز امرستې ونی شي او په یعنی دواړه صادقانه او په ایماندارۍ سره د افغانستان د ثبات او اصول د پرکار ونی کی هر طرف چې په دې کې کم راغلو او پات راغلو زه یقین لرم چې د افغانستان خلک به نور هم تنفر وکړي دوه وختونه لرم چې په یو جمله کې ځواب راکړي هغه دا چې لکه دغه مسلې ته چې مثلا تاسو اشاره وکړي چې مثلا یو ډول باندې تبلیغاتی مسله ده اوډمان صاحب مرته اشاره وکړه چې پاسه د خلکو لپاره آسان لپاره یو مسله مترکی د دې ترڅنګ اته ځینې ادارې دی ویل کیږي د خلکو نیو کده چې په حکومت باندې چې ځینې مسایل په سمبولیک ډول باندې مترکوي اکثرا کسان زنګ وي یا مراجعه کوي چې د بشری حقوقو د کمیسون یا ادارو په نوم داسې کمیسون یا ادارې شته چې کله یو خزه د میړل خوانه وهل کی یا ډول کی درسته دی چې دوی عکس العمل ښکارا کوي اما په لزګونه کسان ماشومان خزه وجل کیږي یو ورځ تو خبرګون نه خي خبر پانه نه ښکارا کوي او غږ نه پورته کوي چې دا خوم بشر دی یا په سرکونو کې خزه له ماشومان سره گدایي کوي په یخ هوا کې په ګرم هوا کې دا خوم بشر دی یو ورځ تو غږ نه پورته کوي فکر کوي چې ټول مسایل په داس سمبولیک ډول باندې شواري بڼه باندې پرمخ ځي دقیقه ده زه د افغانستان خلکو ته وایم که په ما یو څه باور لري د کرزی صاحب خبرو ته غوږ منی سي
دا سیاسی دی د خپل منافع او د پاره که غواړي چې امریکایان احترام درته وکړي ځانونه سم کړي یو بل ته احترام وکړي شو حکومت جوړ کړي رشوت او فساد د منځه یوسي امریکایان د نن ترکیه ته ولې احترام کوي د یو سیال په سترګو ورته ګولي ولې اردوغان داسې نظام جوړ کړی دی چې نر دی تولید یې لوړ دی امریکایان ته ضرورت نه لري په کلش شخي او دلته چې ته خپل زړه کوي او د یتیم د خپل اولاد ټوکر د امریکایانو څخه اخلي او الته بیا په لوړه غاړه ورته درېږي اداري دي خرابې دي فلج دي دا اوس ما در ټول چې یو شپېته نفر وژلې دي او د وکیل بارکزی صاحب ادعا وکړه د پارلمان چې زه د ورورزګان وکیلم وژلې دي دلته عدالت نه تامینې خپل په منځ کې وروري او مناسبات وایي خارجي هغه وخت احترام درته کوي چې درته وګوري چې تاسو خپل یو د بل په منځ کې څومره یو بل حق ته احترام کوي عدالت تامینوي هغه وخت به امریکایي ماته د احترام په سترګه وګوري غیر له هغې به د یو مزدور په چیر په سترګه راته ګوري لکه نن چې زموږ د دې رژیم په برابر کې ډېر مننه کوم هوټمن صاحب که په یوه جمله کې وایي تر څو پورې چې په خپل افغانان یا موږ یا حکومتي چارواکي مو خپل حاکمیت خپل ملت او خپل قانون ته احترام ونه کړي پاکستان ایران امریکا یا نور هیوادونه نه هیله کېدای شي د هغوی وګړو نه یا سرتیرو نه چې زموږ حاکمیت زموږ قانون یا زموږ ملت او خلکو ته احترام وکړي ګورې معمولا دغه رقم غوښتنه چې مطرح کېږي د افغانستان په اساسي قانون باندې استناد کېږي موږ د دې شاهدان یو چې د افغانستان اساسي قانون په لسګونو ځلې د ولسمشر کرزي او د حکومت لخوا نقد شوی ده یو شی دی حکومت د قانون د تطبیق په برخه کې ژمن نه دی ځینې مسایل چې دي یعنی واقعي نه دي ګورئ ولسمشر وایي چې تاسو قراردادونه د لوړ پوړو دولتي چارواکو ته مه ورکوئ امریکایانو ته وایي د مخه ونیسئ اما ولسمشر په دې نه پوهېږي چې د قرارداد یو اړخ ستا د حکومت چارواکي دي تر دې مخه ونیسه دا یې مه پرېږده کله چې دا پرېږده هغه خود په خوده دغه ولسمشر وایي چې د بانک رئیس تاسو راولئ چې موږ یې محکمه کوو دلته په لسګونو هر رقم خلک نور ګرځي څوک نهسي محکمه کولی اما ګورئ په دغه برخه کې موږ په افغانستان کې د قانون حاکمیت نشته اما یو ده دا مسایل د دې لپاره دلیل نسی کېدلی چې بهرني ځواکونه دې په افغانستان کې چې هر څه زړه وغواړي دوی کولی شي خو فکر نه کوي چې لومړۍ غوښتنه د خلکو حکومت نه ده چې بیا ښه حکومت کولی شي چې هغوی نه بیا حکومت باید په ځان کې دغه سیاسي او اخلاقي جرات پیدا کړه او خپل ځان اصلاح کړه بیا نور بنده شي ډېره مننه کوم ستاسو ټولنه چې په دې میز کې ګډون وکړ کور مو ودان ستاسو لیدونکو نام مننه کوم چې تر دې دمه زموږ ملتیا وکړه تر بیا خدای